اختوار روج رغلا زنك لباك لغونا هونو لوي اللهم خوش عليكي دبن دب مهنتونو لوي اللهم خوش عليكي دبن دب مهنتونو بختوار روج رغلا زان کلپاک لگو نهونو لوی الله هم خوش علیگی دبنده بمهنتونو لوی الله هم خوش علیگی دبنده بمهنتونو جنتون پاکی خلاسوی دوزخون پاکی قلفشی شكراً أقرانا داكرا دا الله دا إحسانونا جنتونا باكي خلاسوي دوزخونا باكي قلفشي شكراً أقرانا داكرا دا الله دا إحسانونا هر يوم منزدر تابدليشي چی محروم دی زنکڑے گورت لسا وابونو هر یو المنظر تا بدلی جی پاو یا المنظونو گرانا چی محروم دی زنکڑے گورت لسا وابونو بختوار رو جراغلا پاک لگو نهونو لوی اللهم خوش علیگی دبنده بمهنتونو لوی اللهم خوش علیگی دبنده بمهنتونو قرآن پکی نازل دا روژه میاشت د برکت دا دا خبر دا ثابتا دا قرآن پا آیتونو پا قرآن پا کی نازل دا روژه میاشت دا برکت دا دا خبر دا ثابتا دا قرآن پا آیتونو السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوډلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیښ کوو دی فرایډی دی جمعه مبارک کریس تاریخ نن 22 مارچ 2024 یو لسم روزا دی مویا او په ډیرو ځایونو کې دوه لسم ده څنګه چې تاسو ته پاته ده دی روزی میاش کې مویا فوډ پیکیجز تقسیم شروع کړی دی پیل روزی نه خپل کلی وطن کې مو پیل کړی بیا دین ایلوه څنګه چې فیملی وینو کړی دا خپل د پلا کلو کې الهکو کې مو یا پیکیجز تقسیم شروع کړی دا ورسره چې سومه مدرسې دي اغه کېم نن مو یا یو ځلی بیا په دغه سلسله کې راغلی یو دي خیر سره د دوو فیملی او مو یا د کوټلی کلان انګلند نه برمنګم نه ایوا فیملی محله ټټار خیل اغه تقریبا 2 لک روپے خپل مدد ډونیشن پورې دي خور غریب دي فوډ پیکیج او بل فیملی محله میر جان خیل کوټلی کلان اغه انګلند نه تقریبا 1.5 لک روپے خپل مدد مشتهره سند کړل نو ان شاء الله تقریبا د 3.5 لک روپے د پیکیج ده ګوړ لوټ ده خیر سره اوس به موږ دې زنه روانګي کو دا د خیر سره جی بس دا ګوړ لوټ شو تقریبا 100 پیکیجز دي لکه دې کې دوی نه دا د تشیما چینی غوړي پخې او دا اوریجی دال اند دا شربت بوتل او 10 کیجی جی کوم ده وا بوجه ده دی وړو نو 100 پیکیجز دی تقریبا 100 کسونو ته بده مو یو ویر کو کوم چې خور غریب دی چا چې په نصیب کی وی دغه دوه فیملی ولې طرف نه وا چې کوم مو یا کوټلی کلان محله ټټار خیل وی ترور انګلند برمنګم نه بل محله میر جان خیل کوټلی کلان ای وی خور نو دغه دوه فیملی ولې طرف نه دو 100 پیکیجز دا به مو یا دی روجی برکتی میاش کی هغه خلکو ته ویر کو څنګه چې هغه وینو کړی دا خور غریب دی پر الله دې قبول او منظور کړي بس اوس دې زنه مو یو سره ونګي کوم ان شاء الله مزید مخکې ویډیو وګورئ
خیر اسره پدی مو کا مو یا دغه د باټیو ترول او کوم دل دکی پدی باټیو کی مزدورون دی کور ور سره یې دو نیج دو دغه ابودی د دوی د مزدورون وی او د ته بو ویر کو دی خیر اسره د کوم 100 پیکیجز دی دی روجی میاش کی فود راشن پیکیجز دی دغه د تیار کړی خو سره پرویز لوی او دا انور هم دی ګره وبته ان شاء الله دی الله دی خیر اسره دی الله دی نو مصره کوم فیملی او جمعیت ته دا دی روجی پیکیج اوله را کړی و پوره دغه سی دی خور غریب دی لیبر ټایپ کوم چې په دې بټیو کې کار کوي مو یو زلې بیا دغه درغلی الله دی هغه د زکات خپل در کې قبول او منزور کړي چې په سنیات په سم مراد او په سی اراده کړه ده ان شاء الله مو دغه دی الله دی نو مصره په له ټوټه خلو انور بم وی پرویز له بم وی د ملنګي اوسود ماما پیکیج اخلی خو دعا بکوی خواه بلکل دعا بکوی چا دا زکات تیل یا غیر دا بخصوصی دعا کوی خواه دا دس یا خلا دس رازا مخ که رازا دس رازا دس شای خلا تیلی خلا زا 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 دعا کوی خواه ضرور می دعا کوا زا زا دعا کوی رو رخا بزا دا خشت و بطیو تا یو زلی بیار غیریو ان شاء الله شروع وشوله دا 100 سی کوم پیکیجز دی لکه دوی وادی ورو ګوره 10 کی جی او دا کوم کی د شپاګې ټمبه دی دا زماما دعا کوا ها امين امين تیله خلا دل دنه تیله خلا زا باز دلته خو نور څوک نشته کنه خارو شکوب دي خارو دي شیزه ویلوړي زه نو پهله تقریبا 15-20 پیکیجز مو یاد دلته کې تقسیم کړو خو دې کې د سی وی چې د کورونو لو کړی د ماشومان هم راوتی وي او مو یا ماشومان ته په دې واجه لکه د تقسیم ویر نه کوچې د دیو کور 15-15 ماشومان راغلی نو مشته به دغه سي پېچان نه کی او دا مشر دې کې مو سره ویلوړ دی نو دا لکه دا مو سره په کې دغه تعاون کوي هلپ کوي بهرال مشیرانو ته دغه پیکیجز میلو شو اده خیر سره کوو على بير كذا على مو زرا زبا شي زبا قوم بيرادو بدري وونه دي ورتر بيل ها ها كيف تجمع بيل تاسو مو يو زرا تاسو في بيل نه كن روش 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 راش رو ديب له روسا دا تي روس دا في يورن دي راش كتار كي دا سي بلاين كي ويركوا نورا ویر کا پاروی دا تیلی ویر کا داسی ورشا داسی توشا زا دی خورا زا داسی لورشا داسی لورشا داسی لورشا راشا داسی راشا بودی خورا زا روسا رو را تکڑا شا دری جیما شا بی داسی ویر خا زا حالتا نا تیلی ویر خلا دغه سام نیم غوړې وای چې دغه د دې نه خو دې شو او تاسو د سې ضروره دعا کوي ها ال دې ته ورګه دې ته ورګه دین د نور مزدورون رول دې ته ورګه دعا کوي اخو ور شاو اخو او برتا زکات خیرات تر کړه د زکات او چې دا یو هغه خیر دا ګوره مونږ چې کم راډیو هغه ته ورکو صحیح ده وزرات له مم نه فاره ورګه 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 دې ته ورګه دا له ودا ایران دا دته دی وخت او فيديو وګړه فيديو وګړه کولو دا جوړه دا شټو ولا دا بچا ورکا دا لند کا شکم دی غیتا ورکا را شتی دی والا دنا زبا زبا نصیب کی وازا دی مشر تا ورکا دا چسی دا غوٹی تینا پرویز لگی برکا یا لان دی دی ورکا دتا آمین آمین نو گوری جیدو دی خشتو باٹی دی دلدکی خشتا تیوری دی
ورتراجی کوم نه نیزو دو اس پاس موږ دې مزدورانو دا کورونه دی آبادې دي اټو ماټو کی کور کی دا ضرور دعا کوي ها مخ کی شرم مخ اخوا تیله خله دې بلوي شي علا بابا ابو رنی جی کا ہاں ہاں دا ولا دو خبر نہیں شی کا ہاں دعا کوا زا مخ کی بلوڑ شو زا انورا سی فل مون کا مخ کی زا بلی بٹے تا صحیح دا صحیح دا غریب ہم گنگے خبر نہیں شی ودرا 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 بل طرف تسوس ولا بابا دا دعا کوا ها پھر کا آمین آمین چاچی دے زکات دے باستا یا دا بازا دا ماما دا دا ماما شابا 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 دا والا دیر کا دا تا دیر کا دا تیلے بیر کا دیخوا تیلے خلے لا لا ما صحیح شو دا دیتا ویر کا ضرور رضا بابا تا ویر کا بابا تا ویر کا زا بابا
دي فاشا لگا کنا سا دعا کو چل سا دغه بوله پوتی اخیری بس دکو کسان چی دی دیتا به ان شاء الله میلوشی ایمو یی کوم 100 پیکیجز هغه تقریبا دغه ختمی دو ولدی ضرور ده زه ایده ولا ده ضرور می دهینی دا بلی خشتی باټه ترول دلته کی دو مزدوران دلته کی کوم کار کی لگا دلو لوډینګ کی دو خشتی پر ټریکټرو کی یا د ټرکونو کی لوټ کی دو پدی باټه کی کار کی ضرور دعا کوي ها لا ماما نو پینه نه باټه کی دیکھو ماما لا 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 ډیر کې دمه شرط ډیر کا بابا د چی څه ویلاله ور دښته دعا کوي زه دے تو ویرکا دے دو کسوں تو ویرکا زہ دس پر مول کے سر کے دارے چلو جی بس دو اخریت بدری کسوں پوتی دی بس دے تو ویرکا زہ دی ماشوم تو ویرکا ور کدی ماشوم نہ ورکا زہ زہ ماشومانی ودرو دی زہ ویرکا زہ بس بس چلو بس السلام علیکم خیر اس پیکج ختم کو دو دے اللہ قبول منظور کی شام مستحیلو پرویز لا بس خیر سے دو بیان زال شو چاچے دو زکات کرے ولا قبول منظور کی آمین اللہ دی نور خیر پیش کی آمین پک جن نو شتا اور کٹیم پٹ زکا چیو کو پسی گرمی دا بل لگا روجان دا او بل لگا شادین بیزی دس کل لے او دیو جا منے مجر بولیٹ کیٹ تو او انشاءاللہ چ ٹول بسار تراسی انشاءاللہ انشاءاللہ او ٹول کتن کتا دوا سلام او بسو سر سے پٹن ہو جو اللہ لے دا خیر زکات قبول و منظور کی امین مزدوران باندې دا واٹھے کے مٹول لا ور کو بس چا سا نصیبا و ملو جو اللہ وڑم پا کی رونو سترم رونو آمین دیر میرا بونی بس موسر دو ملگرو پا کی دیر ہلپ مداتو کو بغیر دونا زب پا گوشی چان مونے دو دغم را پروگرام نشم کوای ویلی چیزا خپل دغا دا اسکول جاب میں ہو کو و بیدیتا موٹی مویستو نو آپ لا ڈپٹی بم کہو دلتا کی دو ڈپٹی مفلا خوبارال اللہ دی رنا دو کورونا اولی ویلی چی برکتی میاشتا سوابونو میاشتا اللہ دی مجھتا می دی آجر و ثواب رو کی واغو فیملے ہو چی چا موتا نن ریزا والی سرا دی پروگرام دی پورا وینا کری و دی زکات چی کم دو پیکی جو اللہ دی آغو تم دی راجرو نویر کی انشاءاللہ کوشش با بیا کو دی خیر سرا بد نوی کلیپ سرا بدا تا بیا رو سو تراغ پوری اجازات خلو اللہ حافظ اللہ پاک تور رو جراغلا زنکل پاک لگو نامونو لوی اللہ هم خوش علی کی دا بندہ پمیحنتونو لوی اللہ ہم خوش علی گی دا بندہ پمیحنتونو بختا وارا رو جراغلا زنکل پاک لگو ناہونو لوی اللہ ہم خوش علی گی دا بندہ پمیحنتونو لوی اللہ ہم خوش علی گی دا بندہ پا محنتونو جنتون پا کی خلاسوی دو زخون پا کی قلشی شکران اگران دا اکران دا اللہ دا احسانونو جنتون پا کی خلاسوی دو زخون پر کی قلب شی
شكرا نغرانا داكرا دا الله دا احسانونو هر يوم منظر تا بدلشي باويا المنظونو غرانا چي محروم دي زنكرا غورة تلسا وابونو هر يوم منظر تا بدلشي باويا المنظونو غرانا چي محروم دي زنكرا غورة تلسا وابونو بخت وار روجة رغلا زنكرا باك لغونا لونو لوي اللهم خوش عليكي دبندا بمهنتونو لوي اللهم خوش عليكي دبندا بمهنتونو